دا به پخه کې نن به دواړه وخورې ګا ویا ځنه دی دا یا دا به ته خورې نو نو دا ولې زه څه پاچای ما السلام علیکم زیم ستاسو رو ربیت خان اتا خپل مور ته وای وی ولې زه څه پاچای ما نو ویډیو مکمل وګورئ او مخکې د ملګرو سره هم شریکه کړئ تا ویډیو نو راځئ دا تا دا ویډیو لږه شانتي ګورو دا به پخه کې نن به دواړه وخورې ګا ویا ځنه دی دا یا دا به ته خورې نو نو دا ولې زه څه پاچای ما درازه کې سودا مې راخسته سودا مې راخسته سودا څه بل نو ته راغلې نو چې څه راغلې دا سودا ګا مې ورو پخې سما وینا څه سودا به خیر بل چاته ورکړم بل چاته ورکړم زه ما خدای شته دې دې چې ته مې ولې دې له دوستر دې ما په پیړې دا چې دې ویلې ما ګره بچای ګډه وړه ده نه ما دا سودا به سمې سم غونډیا نور غریب دی هغه ته ورکړي زما په ډیر غریب سوګي ما خو زار د دوستر کو وګي وې دا دی راغله دوستر کې مې مولي دې د خیره اجا چې دې راوړې نو هغه ما څه قبول دې کړو دا لا خاو دې برا وخت مخلي ته په لا په لا په وای کې نه ما سره زړ دې سره زړ راځه ولې سودا به راځه سپین زړ سره زړ دې ټول سره زړ سپین زړ دې